السلام علیکم سټوډنټ امید لرم چې تاسو به خوښ خپل زندګۍ نه به خوند اله اوس راځي چې مونږ وګورو په دې پارت 2 کې میټ پلاټ لب پارت 2 کې مونږ وګورو چې بیسیک پلاټینګ مونږ څنګه کوو په دې کې مونږ مختلف نور شیزونه کوو خاجي دلته کې اول دوباره تاسو ریهرسل لپاره تاسو ریکیپ ته پر دلته کې د سیمپل اون د پلاټ بیا جوړوم ما سجست کړی دی فرام NumPy import star مطلب د دې چې NumPy کې د نسوم دی ټوټل functions methods ورنه import کړه دا خبره نه دی خو دلته کې د خیر کومه just for the your ease تاسو اسانه لپاره from pylib import star ما وکړه matplotlib dot pylib نه موږ کوم pyplot په موږ کو تاسو دلته کې غوم تاسو دلته کې کولای شئ from pylib import star دا تاسو کولای شئ star مطلب چې pylib کې د نسوم دی غاټول تاسو دلته کې import کړئ خاجي دلته کې ولې کوم import numpy is me np just my numpy دلته کې import کړی دی او دلته کې x line space -3313 دا څه ته وایي دا تاسو ټاسک دی دا تاسو assignment دی دا ما تاسو په previous مونږ چې کوم Python کورس هغه کې تاسو خېلی هم دي دا just ما -3 او 3 په منځ کې 30 decimal places 30 digit ما په -3 او 3 کې define کړی دي هغه مې بیا چې څومره digit دی هغه ته ما په power of 2 ما غسه دي نو دلته کې چې دا ګراف او خیمه تاسو مونږ سره دغه شانې ګراف راځي اوس کدل کې مونږ سره x لیبل y لیبل او هغه نشته دي هغه تاسو د سره اډ کولای شئ ښه خو هغه نه مخکې دا ضروری دی چې اوس په تاسو سوچ کوئ چې سر دا خو ټیک شو دلته کې دا مونږ سره چې کم لاین دی دا هر وخت بلو دی آیا دا مونږ لاین چینج کولی شو آیا مونږ دا ډاټډ لاین شو کولی شو مونږ سرخ لاین بلو بلیک ریډ گرین لاین دلته کې کولی شو کنه یس تاسو دا کولی شئ څنګه راځي چا وګورو وای to plot symbol rather than lines provide an additional string argument which تاسو یو additional string argument اومر کولای شئ هغه کې څنګه symbol دغه که تاسو دا ورکینو تاسو چې کوم لاین دی هغه به دغه شان وي که دغه ورکینو دغه نه به جوړ وي او که دغه د کوم مختلف د شکلونه دي تاسو دا ورکولای شئ او کلر کوم دي مونږ سره بلو گرین ریډ سینه چې کوم راځي د ام یلو وغیرہ وغیرہ دي تاسو دا خپل یو چک کولای شئ دا چې اوس مونږ وګورو چې اول د ریډ ډاټ نه مونږ یو پلاټ څنګه جوړول شو کله دا رن کما تاسو ته دلته کې خاري چول به مونږ صرف کوو چې پلاټ ایکس واي یا مونږ بکاو کې چې plt.plot xy نو دلته کې سمپلی کما پلاټ xy او کدلته کې سپوز یو منټ دلته کې ول تاسو دا رن کما چې تاسو ته دې پته ولګي چې زه ویل څه غواړم دا که رن کما نو مونږ سره دا سمپل باندې پلاټ راغو اوس زه وایم چې زمونږ سره چې کوم پلاټ دی هغه د ریډ ډاټ نه جوړ شي نو دا بس کوم دلته کې به جست اولی کما ګوره ورته خیال کوئ ډېر آسان دی دا ډېر آسان دلته کې به جست اولی کما ریډ مطلب چې زما ته ریډ پلاټ پکار دی ٹھیک شو او زه وایم چې دا چې کوم پلاټ ما سره دی دا ډاټډ لاین وي نو دا به دلته کې پورټ کما 0 نو اوس که دا رن کما دا کوډ نو تاسو دا ښکاري چې مونږ سره چې کوم لاین دی هغه د ډاټ نه جوړ شو نو اوس په تاسو ته پته ولګي چې ډیټا ویژوالایزیشن چې کوم دا څونه انټرېسټینګ دی اوس که زه وایم چې دا د ګرین شي نو دا به جست دا چینج کوم جی کې نو زما سره ګرین شو او دغه شانې که زه وایم چې بلو شي نو بلو اوس بلو شو او دلته کې زما سره دغه سی ولا دی لیټ سی چې سی نه کم رنگ راځي سی او سی د مونږ سره پته شي نه چې د کم رنگ دی خو یو دی ښه او مطلب اوس تاسو بیسیک کنسپټ پته ولګېدله چې مونږ دغه چې کوم لاین دی هغه مونږ چینج کولی شو اوس که زه د او چینج کما د زیرو چې کوم دی که زه د چینج کما سپوز په دغه کې اوس ګوره چې اوس مونږ سره پلاټ څنګه دی ګوره نو دا پکې راغو دغه شانې که تاسو دا پلاټ چینج کړئ په ډي کې سپوز دلته کې ولیکم چې ډي نو تاسو دلته کې راغو ډایمنډ راغو دلته کې ټیک شو که دلته کې ولیکم ایکس نو تاسو سره پر ایکس راغو دلته کې زه وایم چې دا د ریډ ایکس شي نو دلته کې زموږ سره ریډ کې ایکس راغو او دغه شان که زه دلته کې وایم چې ما سره د پلس ولا لاین جوړ شي نو دلته کې پلس راغو نو دلته کې که زه ولیکم سپوز 2 پکې ولیکم نو راځي چې 2 ګورو چې 2 نه سره راځي 2 نه زموږ سره دغه شانې څه سمبل دی دغه راځي او 1 کې زموږ سره به هم څه سمبل وي هغه دغه شانې دی او دغه شانې که زه 3 ولیکم نو 3 کې ما سره هم دغه شان دی او 4 کې ما سره دغه شان دی او h کې به ما سره هم دغه د تسوي هگزاګون دی او په p کې به ما سره میبي دلته کې پینټاګون دی ما خیال کې ښه جی
نو اوس تاسو ته بیسیک پته ولګېدله چې کله هم د تاسو پلاټ کې دغه تاسو چې کوم لاین دی هغه تاسو چینج کول غواړئ نو هغې کې تاسو یو ایډیشنل آرګومنټ ورکولی شئ او هغې کې تاسو اول لیکلی شئ تاسو د کوم هغه پکار دی رنګ پکار دی کلر پکار دی او هغې سره سره تاسو دپاره کم سیمبل نه خپل لاین جوړول غواړئ ټیک شو نو آی هوپ چې دا تاسو دپاره به اسان وي که دلته کې د جست سمپل ډیش ولیکم نو اوس په ما سره ډیش نه یو لاین جوړ شي بای ډیفالټ زمونږ سره دغه ډیش وي ښه جي اوس به تاسو ووایئ چې سر دا خو ټیک شوله دا خو زمونږ یو پلاټ وکړو آیا داسې پاسبل دی چې زمونږ په دې یو پلاټ کې مونږه که سپوز ملټیپل لاینز وي نو هغه به مونږه څنګه کوو یس تاسو هغه هم کولی شئ ډېر اسان دي ورته ګورئ هغه هم اول خو به مونږه داسې وکړو چې څه شو هغه ښه دغه دی اول به زه تاسو وښیم چې زمونږ سره ایکس کې څه پروت دي زمونږ سره ایکس کې ګورئ دغه پروت دی ټیک چې دغه دی ډیټا که زه دلته کې ولیکم چې ساین ایکس نو زما سره به سوري دلته کې زه ولیکم ساین ایکس نو ما سره به ساین والا ویلیو راشي اوس راځئ چې وګورو چې مونږه د ایکس او ساین ایکس چې کوم ویلیو دی دا به مونږ څنګه پلاټ کولی شو او په ملټیپل پلاټ کې څنګه کولی شو ګورئ دا به دلته ولیکم چې پلاټ ایکس اینډ ساین ایکس ټیک شو که دا ولیکم نو ما سره یو جست سمپل بلو پلاټ راغو زه چې دغې پلاټ کې د یو مونږ سره یو بل پلاټ هم راشي نو هغه څنګه زه دلته کې لیکم چې پلاټ ایکس اینډ کاس ایکس اوس زه چې کوم چې کاس ایکس ول هم راشي نو تاسو ته اوس ښکاري چې یو بلو شو او یو اورنج شو اوس دلته کې که زه وایم چې مونږ سره د یو بل هم پلاټ دلته کې وشي ایکس اینډ ماینس ساین ایکس نو دلته کې زمونږ سره یو بل هم پلاټ راغو اوس که تاسو دې وله کلرز چینج کول غواړئ نو څنګه به چینج کوئ ډېر اسان دی دلته کې زه وایم چې د مونږ سره چې کم کاس ایکس ولا کلر چې کم دی دا ماته راشي ګرین سره د ډایمنډ شي ټیک شو او زه وایم چې زما سره چې کم ماینس ساین ایکس ول چې کم دی هغه د شي ریډ او ریډ سره د هغه ډاټډ شي نو زه به دا وکړم او چې کم ساین ایکس ولا دی هغه د هغسې وي نو تاسو ته ښکاري دلته کې چې زمونږ سره چې کم کاس ایکس ول دی هغه مونږ ګرین اینډ ډایمنډ کو نو هغه دغه دی زمونږ سره ټیک شو دغه یو او زمونږ سره چې کوم ماینس ساین ایکس هغه مونږ ریډ اینډ سرکل کو هغه مونږ سره دغه دی ډاټ سی او مونږ سره چې ساین ایکس کوم دی هغه بای ډیفالټ هغه دی چې کوم مونږ سره و نو زه امید لرم چې دا هم تاسو به دې باندې پوه شوئ